السلام عليكم. وعليكم السلام. رورا سينجي. الحمد لله خير خير تاسو خير. الحمد لله بالكل خير. ما استاسو نوم؟ زمان بس له دا. ده كم زي؟ زي دير ميدان. دا ديري دا دير بحق لبزتانا تاپوس كوما. غنا وران دي زدنا دا تاپوس كوال غوارم سمرو وقت يوشو دا غده كي. زمان وزد دوبای كي واتكالا. واتكالا دي وشو. كار دي خده؟ كار بس گزارا دا من دا غريبانو گزارا كينو. پده خده چه بس دا گارا چلو دا اوبو کاروبار كو. اوس نن زبا سره ورځ خپل مزدوري شو سوچي بیگانه کمرت لارج به خپل وطن سوچي فکر اسینن و ما تم ورځ دا چې د مور خپل سره په ټلیفون را بیت نه کیږي دا غن ورسته په دنیا کې مور خپل دی چې د مور خپل سره بیت ونه سينو نور بنو تاسو کې نور بنديام د کور نه وتی مور خپل هم نری وتی اوس د خدای پاک دنه خبر چې باغو به څنګه حالات تیرې ګستنګ دغه وپی او دغه مصیبتونه پیراغلی دي په هیڅ پته به پیګونه چې څنګه چل دی څنګه چل نه دی پاکستان پاکستان واپس خپل کلی وطن په صحیح حالاتو کې وینو او بر نه حق پیدا ظلم شروع دی نه پکې طالبانو څه نوم شته دا طالبان پرې بدنام دی وایي طالبان یې طالبان در حکومت خپل څه دغه دی که خپل څه دغه نه وی نو هېڅ طالبان نشته په وطن کې طالبانو نه اوسه پورې طالبان ته څه ونه ویل چې په ټي وي چېرته ونه ویل چې طالبان دومره مړه شو خو هلته مړه کېږي خو عوام ټول زمنګ خپل خپلوان رشتہ عوام او تاغه زی کې ډیر زیات تکلیف دي سه امداد وته ملياوي عوام ته کم دې نشته ورته امداد اوس نن زبا ورته ټول په جړا جاړي نه حکومت نه سومره امدادونه خلک ورکړو هغه ته په صحیح ټیم نه رسی کسو کا عوام له خپل لاس سوار کې هغه ورته ورسی نور حکومت راپورته هیڅ نشته ټول الک په جړا جاړي په دې هغه باندې راځي ټول هغه زی کې په جړا جاړي په هغه غاړي دغه زی نه مونږ ته سم امداد ورکولې شو تاسو بس مونږ وشه کوشش کوو چې پیسې مو ورکې پیسې مو ورکوي بور کو لازم ورکو د منګ ټول خپل خپلوان رشتہ دار وطن دار دي مسلمانان دي چې منګ ورسونو کا غوښتن بل څوک سیم داد کړي تا ور سره ما يم داد پابز راغلی کسان کپنه کې کار کاو سل درخه مې مرتور کړو واس مې دا کېدو نور تر هغه د منګ کمې 1200 روپے تنخوا را په هغه منګ خورا خرچه خپل ده وز نن زبا د منګ خپل بنديان د پیسو لګل سره ترتیب د منګ سره شي منګل وسنګ ترتیب باندې پیسو ترتیب شته دي مونږ خیبر چینل د فارم لا تړلی ده هر یو کس چې څه امداد کول غواړي هماغو کسانو سره د سوات دیر بنیر کې چې کومو کسانو سره امداد کول غواړي نو مونږ سره د مالی د پیسو او د کسه کپڑے مفړې ول استول غواړي کمبل او نور سامان مونږ سره رابطه وکړي مونږ ول ارس ورکو بالکل استاو سره مونږ رابطه وکړو تاسو مونږ ټلیفون نمبر راغی پاو تاسو کم ځای کې ځای هغه ته مونږ تاسو درځو واتسم کې حال ته تاسو به ولګو تاسو په ذریعہ ورته رسیدای شي بل چا په ذریعہ ورته نشي نن سبا ټول خلک غلدي او چې بل چا وکنه پته نه چاغوت راځي کنه صحیح بابس کب نه کسان څومره پښتانه نو غوڼه چې چاوس کړه ورو ورو غوس پته نه چاغوت غلط ملاوي کنه ملاويږي لکه رورا څنګه ته درد مان نه څنګه ته خپه دا سي ټول خپه دي مونږ ټول پښتانه ورونه څومره دي کغه په مسافرتي کې دي کغه په پاکستان کې دي څه پیغام ورکول غواړي تاسو دې پام زاغو دا پیغام ورکول غواړم چې هغه څومره په مصیبات کې دي نو په او باندې خدای په خپل امن راولي چې خپل خلک ټول په امن شي په خپل ځای شي چې څه تکلیف ورته نه سدا غور نه خپل بچو مچو سه په ار خپل ځ خپل کورونه باندې پاله چې په امن سه نو دا زمونږ لپاره ډېر د عزت خبره ده او ډېر دا خبره اوس په مونږ ټول به زړه ډېر غټه به زړه ژوند راغلی دی خو چې مونږ باندې خدای پاک تر خپل امن واپس راځي خپل امن خپل مونږ مسلمانان دا به کار چې مونږ د خدای پاک نه سوال وکړو چې به مونږ دا کم مصیبت راغی دی خدای پاکه مونږ په خپل ایمان او خپل دغه اخلاص کې مونږ دا نشو ویلې چې دا غلط دی او دا صحیح دی سو غلط دی سو صحیح دی دا مونږ نشو ویلې خو ار یو سړی په زړه کې امداغه دعا دا امدا دعا لانه غواړي چې د مونږ په وطن کې دا امن راشي د امن پیغام چې دی هغه مونږ سره د یو نظم په شکل کې دی او هغه د پرهر راځي چې وګورو د پرهر نظم پختنو پر خپل وجود خپل ختم کړو خدایا ټوپک اوسه زپور د گردنو سرا خدایا ور پغان کړي ټوپک ور لد ټول عمر سوچي قلم نپری دی زما د پختنو سرا په پی خبر کې پر هر م جوړوا په پی خبر کې پر هر م جوړوا لاد کابل
لا د کابل پر هر ور غلې دې دل تلا بل د وینو جام ډکوي دل تلا بل د وینو جام ډکوي هغه ډک جام دلا ګټلې دې هغه ډک جام دلا ګټلې دې په پیښور پر هر مجوڑا وپ پی خور کہ پر هر مجوڑا کلی خلق کڑل دے بے کورا دسوات کلی خلق زڑ دے پرے ولے تڑ دے دلے دے زڑ دے پرے ولے تڑ دے دلے دے پپے خور کے پر ہر مجوڑا پپے خور کے پر ہر مجوڑا ما شومان پات شو دا خلک لاله چاندا کوي د ډېرې والا انور لایس چاندي کړي او سړی پر شو مارو نو دا کور نم پات شو چې فارا ګور تر شته ګور تر شته دا ګور نه پات شو الله کا تبار او تلی ولا قزو درک نشه در پی کې ګرځو او منګا بس الله اکبر نه کله په تبا شو که زبا د خزو د بچو هیڅ پته نشته مال حال کور خو به لوټه لوټه شو بچی به څه شو پاسره تا پیر باندې وکي چې ماخه له بچ پیدا شي چمن